دوی ته د هغه وخت قصه واوره چې کله ستا رب موسی ته نارې کړې ظالم قوم ته ورشه د فرعون قوم ته آیا هغوی نه ویریږي؟ موسی عرض وکړ ای زما ربه زه ویریږم چې هغوی به ما دروغجن وګڼي زما سینه تنګیږي او زما ژبه نه ګرځي ته هارون ته هم رسالت ولیږه او پر ما باندې د هغو په وړاندې دی او جرم تور هم شته ځکه نو زه ویریږم چې هغوی به ما ووژني الله وفرمایل هیڅکله نه هغوی تاسې ته کوم زیان نشي رسولی تاسې دواړه لاړ شئ زموږ نښانې در سره واخلئ موږ به له تاسې سره یو او هر څه اورو فرعون ته ورشئ او هغه ته ووایاست موږ رب العالمین د دې لپاره رالیږلي یو چې ته بني اسرائیل له موږ سره تلو ته پرېږدي فرعون وویل آیا موږ ته له ځان سره د اولاد په څیر نه وې پاللی تا د خپل عمر ډیر کلونه له موږ سره تیر کړل او له هغه وروسته دې وکړل څه چې دې وکړل ته خورا ښېګڼه هېروونکی سړی موسی ځواب ورکړ په هغه وخت کې ما هغه کار په ناپوهۍ سره کړی و بیا زه ستاسې له ویرې نه وتښتېدم له هغه وروسته زما رب ما ته حکم راکړ او زه یې په پیغمبرانو کې شامل کړم پاتې شوه ستا ښېګڼه چې تا له ما سره کړې ده نو د هغې حقیقت دا دی چې تا بني اسرائیل خپل غلامان ګرځولي وو فرعون وویل او دا رب العالمین څه وي موسی ځواب ورکړ د آسمانونو او ځمکې رب او د ټولو هغو شیانو رب چې د آسمان او ځمکې په منځ کې دي که تاسې باور کوونکي یاست فرعون خپلو خوا او شا خلکو ته وویل اورئ موسی وویل ستاسې رب هم او ستاسې د هغو پلرونو نیکونو رب هم چې مخکې تیر شوي دي فرعون حاضرینو ته وویل ستاسې پیغمبر صاحب چې تاسې ته رالیږل شوی دی بیخي لیونی ښکاري موسی وویل د ختیځ او لویدیځ او هر څه چې د دې په منځ کې دي د هغو ټولو رب که تاسې څه پوهه لرئ فرعون وویل که تا له ما پرته کوم بل معبود ومانه نو تا به هم په هغو خلکو کې شامل کړم چې په بندیخانو کې پراته ورستیږي موسی وویل که څه زه تا ته یو څرګند شی راوړم هم فرعون وویل ښه نو راوړه که ته رښتونه یې د هغه له خولې نه د دې خبرې له وتلو سره سم موسی خپله همسا وغورځوله او په ناڅاپي ډول هغه یو ښکاره ښامار بیا هغه خپل لاس له تخرګ نه راوویست او هغه د ټولو کتونکو په وړاندې ځلیده فرعون خپلو خوا او شا سردارانو ته وویل دا سړی په یقیني ډول یو ماهر کوډګر دی غواړي چې د خپلو کوډو په زور تاسې له هېواد نه وباسي اوس ووایاست تاسې څه حکم کوئ هغوی وویل دا یو د ده ورور ایثار کړه او په ښارونو کې ماسلان وګرځوه چې هر یو ماهر کوډګر درته راولي لکه چې یوه ورځ په ټاکلي وخت کوډګران راغونډ کړای شول او خلکو ته وویل شول تاسې به غونډې ته ورشئ ښایي چې موږ د کوډګرو په دین شو که هغوی برلاسي شي کله چې کوډګر میدان ته راغلل نو هغوی فرعون ته وویل موږ ته خو به انعام وي که چیرته موږ بری وګټو فرعون وویل هو او تاسې به بیا په هغه وخت کې په نږدې کسانو کې وشمیرل شئ موسی وویل وغورځوئ د څه چې تاسې غورځوونکي یئ هغو سم د لاسه خپلې رسۍ او همساوې وغورځولې او ویې ویل د فرعون په بخت به همدا مونږ بری موندونکي یو بیا موسی خپله همسا وغورځوله نو په ناڅاپي ډول هغې د هغو د دروغو کارنامې خوړلې تېرولې په دې سره ټول کوډګران سمدلاسه په سجده پرېوتل او غږ یې وکړ چې مونږ رب العالمین ومانه د موسی او هارون رب فرعون وویل تاسې په موسی ایمان راوړ مخکې له دې نه چې ما تاسې ته اجازه درکړې وای هرومرو دا ستاسې مشر دی چې تاسې ته یې کوډې درښودلي دي ښه نو همدا اوس به وپوهېږئ زه به ستاسې لاسونه او پکې رد بدل غوڅې کړم او تاسې ټول به په دارو زړوم هغو ځواب ورکړ هیڅ پروا نشته موږ به د خپل رب حضور ته ورشو او موږ هیلهمند یو چې زموږ رب به زموږ ګناهونه وبخي ځکه چې موږ تر ټولو مخکې ایمان راوړی دی موږ موسی ته وحی ولېږله چې د شپې مهال زما بندګان در سره واخله ووځه تاسې به تعقیب کړی شئ په دې سره فرعون د لښکرو برابرولو لپاره ښارونو ته ماسلان ولېږل او په دې وینا یې ولېږل چې
دا یعنی بنی اسرائیل یو موټی څه لږ شان خلک دي او دوی مونږ ډیر په غوسه کړي او مونږ داسې یوه ډله یو چې هر وخت بیدار یعنی تیار او آماده یو. په دې ډول مونږ هغوی د هغو له باغونو، چینو، خزانو او د هغو له ډیرو ښو هستوګنځیو څخه راویستل. دا خو وشول له هغو سره، او بلې خواته مونږ بني اسرائیل د دغو ټولو شیانو وارثان وګرځول. نو دوی په لمر خاته کې د هغوی په تعقیبولو کې شول. کله چې دواړه ډلې سره مخامخ شوې نو د موسی ملګرو چیغه کړه چې مونږ خو ونیول شو. موسی وویل هیڅکله نه، له ما سره زما رب دی، هغه به هرومرو ما ته لارښوونه وکړي. مونږ موسی ته د وحی په وسیله حکم وکړ چې ووهه په خپل همسا سره سمندر. په ناڅاپي ډول سمندر وچاوده او د هغه هره ټوټه د یو لوی غره په څیر شوه. همالته مونږ بله ډله هم نږدې راوستله. موسی او ټول هغه کسان چې له هغه سره وو مونږ وژغورل او نور مو غرق کړل. دې پیښه کې یوه نښانه ده، خو له دغو خلکو نه زیاتره منونکي نه دي. او حقیقت دا دی چې ستا رب زورور هم دی او ډیر زیات مهربان هم.